بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ښه راغلاست د ظریف بهادر یوټیوب چینل ته او موږ په پایتان ویډیوز باندې کار کوو او دا به موږ سره د پایتان کې د کنسټرکټر ټاپک آخري ویډیو وي ملګرو چې دا هم زموږ د فالوورز د ډیماند یا هغوی موږ نه ریکویسټ وکړو چې په ډل فنکشن باندې کار وکړو موږ ته نو ډل فنکشن ملګرو څه شی دی اصل کې دا از ا ډیسټرکټر تاسو ته بیهیویر کوي یعنې د دې چې کوم کارکردګي ده هغه ډیسټرکټر دی ملګرو کنسټرکټرز تاسو پوهیږئ چې د یو کلاس کنسټرکټر داسې یو فنکشن دی چې کله هم ته دغه کلاس آبجیکټ جوړ کړي نو بیا اتومات د هغه دغه کنسټرکټر خپله رن کیږي نو کنسټرکټر او ډیسټرکټر موږ په سی پلس پلس کې هم ما مکمل په دې باندې ویډیوز جوړ کړي او هلته مې ویل دي چې کنسټرکټر اتومات کال کیږي په سی پلس پلس کې دا خبره ما هم کړې ده چې ډیسټرکټر چې دی هغه هم اتومات موږ سره کال کیږي خو پایتان کې دا خبره نه ده ملګرو کنسټرکټر په پایتان کې اتومات کال کیږي ډیسټرکټر چې دی هغه به ته په خپله کال کوي نو زه راځم فی الحال څه کار کوم یو کلاس اخلم ته ولیکم چې ټیسټ دا ما سره د کلاس نوم دی په دغه کلاس کې ما سره یو کنسټرکټر دی فار ایگزامپل زه به واخلم چې ډیف او هغې نه پس به دا واخلم انیشیټ چې ورته وایي صحیح دی په زړه ویډیو کې ما دا کار کړی زه به دې ته سمپل وایم چې ما ته پرنټ کړه او دلته راته ووایه چې هی کنسټرکټر دا ما سره کنسټرکټر شو صحیح دی هغې نه پس به زه راشم دلته به زه واخلم ډیف او ډیف ته به څه ورته وایم چې انډرسکور سوري دې ته وایم میتھډ 1 صحیح دی یعنې دا ما سره میتھډ یعنې فنکشن شو یوزر ډیفاین او دې ته به زه ووایم چې دا ما سره فنکشن دی نو زه به ورته وایم چې هی فنکشن صحیح دی دا ما سره یو فنکشن دی ملګرو زه به دلته کې ډل میتھډ واخلم چې دا از ا ډیسټرکټر موږ سره بیهیویر کوي یعنې د دې چې کوم عکس العمل دی هغه به ډیسټرکټر غوندې وي خو اصل کې هغه کې چې دی په پایتان کې به بیا دغه موږ خپله کال کوو صحیح دی نو زه به راشم ورته وایم چې ډیف او دلته به ورته وایم چې ډیلیټ نو دا ما سره ډیلیټ فنکشن دی ملګرو ما بار بار دلته که تاسو وګورئ دې ځای کې ما لیکلي دي چې د ډیلیټ فنکشن میتھډ نون از ا ډیسټرکټر میتھډ ان پایتان دا یو ډیسټرکټر میتھډ دی په پایتان کې صحیح دی نو د ډیسټرکټر کار شي چې هغه به تاسو ته میموري خالي کوي یعنې کوم آبجیکټ چې دغه کلاس آبجیکټ ته جوړ کړي هغه آبجیکټ ډیلیشن دپاره پکارېږي نو زه به راشم دلته ورته وایم چې پرنټ کړه او دې ته به وایم چې hey del صحیح ده کنه hey del delete یا destroy object صحیح ده دا مې واخیسته اوس نو ملګرو که زه چېرته راشم دلته راشم لاندې او دلته ورته وایم چې دغه ټیسټ آبجیکټ ماته جوړ کړه نو زه به واخلم چې او یعنې object is equal to test مې واخیست صحیح ده ملګرو دا آبجیکټ جوړ شو اوس که زه دا خپل پروګرام دلته رن کوم نو دا به اتومات رن کېږي صحیح ده ملګرو دا به اتومات رن شي دا دواړه به زه خپله کال کوم خو زه راځم دلته څه کار کوم دلته به زه څه ورته وایم دې کې به زه ورته وایم چې او ډاټ نه اول به زه ورته وایم چې ډیلیټ کړه ماته څه شی او صحیح دی که نه نو دلته تاسو وګورئ دغه آبجیکټ ما دلته جوړ کړه بیا هلته ما بېرته ډیلیټ کړه خو که زه دا پروګرام رن کوم نو تاسو وګورئ ملګرو هی کنسټرکټر هغې نه پس هی ډیل destroy object یعنی دغه لاین چې دی ماته آبجیکټ جوړ کړه دغه لاین چې دی ماته دغه آبجیکټ واپس یا بیرته ډیلیټ کړه صحیح دی که دغه هلته زه غواړم دې ځای کې څه وکار کړم دې ځای کې زه غواړم ورته وایم چې او ډاټ ماته څه وکړه میتھډ 1 کال کړه هغې نه پس بیا آبجیکټ ډیلیټ کړه نو سمپل دا به تاته څه کار کوي آبجیکټ به تاته ډیلیټ کوي دا وایي چې هی کنسټرکټر هی فنکشن او هی ډیل destroy object یعنی اوس ما سره په سیسټم کې او نشته دی ځکه او ما ډیلیټ کړه ته ملګرو که زه چېرته څه کار وکړم دلته کې دغه فنکشن ایسته کړم سوري دغه یو لاین کوډ ایسته کړم یعنې ډیلیټ او نه او که زه دا رن کوم نو تاسو وګورئ اوس یې هم دا کال کړی دی دا یې بیا هم کال کوي یعنې دغه ډیلیشن آبجیکټ ډیلیشن اتومات خپله کال کېږي هغه ځکه چې دلته که تاسو وګورئ ملګرو دا وایي چې the delete method is called for any object when the reference count for the object becomes 0 او همداسې بیا لاندې خط کې ما لیکلی چې the reference count for the object becomes 0 when the application ends څه دی د دې مطلب دا دی که چیرې یو کس څه کار وکړي که چیرې دلته کې یو کس یو آبجیکټ جوړ کړي صحیح دی نو دا اصل کې ځان ته یو ریفرنس ویریبل جوړوي یعنې دې ته یو ریفرنس ویریبل ورکوي صحیح چې کې دغه آبجیکټ ریفرنس پروت وي صحیح دی ملګرو هغه به تاسو څنګه ګورئ هغه تاسو سمپلي خیال شي ما تاسو ته ویلي وو چې دلته تاسو کولی شئ چې پرنټ او یعنې دغه آبجیکټ ماته پرنټ کړه نو دغه دې ریفرنس دی صحیح دی ملګرو نو چې کله هم دغه ریفرنس ویریبل 0 شي یعنې چې هر کله دا 0 شي نو دا به څه وشي دغه آبجیکټ به ډیلیټ شي چې کله ته څه دلته راځې دلته ورته وایي چې ماته ډیل کړه او ډیل ته بیا ورته وایي چې او دې مطلب دا دی چې تا دغه څه
څه وکړه دغه او دې ډیلیټ کړ نو ستا په سیستم کې دا ریفرنس ویریبل پاتې نشو او اتومات څه شو دا به کال کیږي خپله صحیح ده ځکه دا ډیلیټ کړه اوس که چیرې ته احیانا ډیل بیخي کاروي نه نو بیا هم دا ول داسې مستقیمه ډایرکټ دغه ډیسټرکټر یا ډیل فنکشن کال کیږي هغه ځکه چې دلته ما تاسو ته لیکلي چې the reference count for the object becomes 0 یعنې دغه count چې دی یعنې دغه object reference variable دا 0 کیږي چې کله هم ستا اپلیکیشن end شي که چیرې احیانا زه غواړم چې دغه اپلیکیشن end نه شي نو زه به هلته راشم ورته ولیکم چې while true دا تاسو وګورئ موږ while true مو لیکه او زه دلته ورته وایم چې a یا for example I is equal to input صحیح ده که input and number enter a number صحیح ده موږ دا که تاسو وګورئ که زه اوس دا پروګرام رن کوم نو دلته وګورئ تاسو ماته دا وایي چې hey constructor hey function نو دا زما پروګرام end شوی نه دی دا ګورئ زه ورته entry ورکوم نمبر یې ورکوم نو پروګرام زما end شوی نه دی او دلته کې ما سره څه شی دلته ما سره دغه ډیل فنکشن هم نه دی کال شوی که زه دا پروګرام سټاپ کړم او راشم اوس دلته ورته ووایم چې ته ماته ډیل کا صحیح ده که نه ډیل ډیلیټ که ماته څه شی او یعنې دغه object ماته اوس ډیلیټ کا اول فنکشن دی چې کال که بیا بیرته ماته object ډیلیټ کا دا تاسو وګورئ موږ که دا زه رن کړم دا ماته وایي hey constructor hey function hey deal صحیح ده که destroy object دغه object اوس ختم کا خو زما پروګرام تر اوسه پورې روان دی زما پروګرام ختم نه دی دا ګورئ موږ دا یو بیسټ اگزامپل دی تاسو ته دا اکثره شاګردان په ویب سایټو باندې سرچ کړی دی خو هغوی د دې فرق تر اوسه پورې ورته معلوم شوی نه دی چې یعنې مثلا چې زه کله هم پروګرامینګ کوم په پایتان کې که زه ډیل او استعمال کړم او استعمال یې نه کړم نو ماته څه کار کېږي ماته اصل کې دغه فنکشن یعنې ډیل فنکشن چې کوم په دې کلاس کې دننه از ا ډیسټرکټر دی دا رن کېږي دا ولې صحیح ده ملګرو نو د هغې جواب دا دی چې کله هم تاسو یو object جوړ کړه صحیح ده که نه تاسو د یو کلاس object جوړ کړه یعنې تاسو داسې هم کولی شئ چې د یو کلاس سنګل object ته ملټیپل ریفرنس ورکړئ هغه څنګه مثلا زه راځم ورته وایم چې O1 ما سره O1 د ټیسټ مې واخیستی دی دا مثلا دا شو زه به راشم ورته وایم چې O2 object 2 دی دا مساوي که O1 سره نو ملګرو که تاسو دلته وګورئ ما سره څه شی دی دوه ریفرنس دي څه دی یو دا دی یو دا دی کلیر دی دواړه اصل کې موږ سره د چا object دی ایدیزي object دی دا دواړه مثلا مکمل ما سره یو object دی څه دی که زه دلته راشم ورته وایم چې O3 څه دی که نه O3 is equal to O1 نو دلته تاسو وګورئ ملګرو اوس ما سره څه شی دی درې object دي ما سره خو دا ټول ریفرنس ویریبل چاته دغه یو دې ټولو به چې کوم ریفرنس ویریبل دا هغه به سیم وي که زه دلته راشم ورته وایم څه ورته وایم چې ماته پرنټ کړه O1 صحیح دی دا تاسو وګورئ که زه دا رن کوم دا تاسو وګورئ دلته ماته دا راکوي که زه راشم دلته څه ورته وایم چې ماته پرنټ کړه څه شی O2 صحیح دی نو O2 دا زه راځم ګورم چې دا ماته چی راکوي دا تاسو وګورئ موږ دواړه سیم دی کلیر دی یعنې دې چې کوم ریفرنس ویریبل دی هغه سیم را روان دی ماته نو که ته اوس دغه یو هم ډیلیټ کړې دا ګورئ زه پرنټ کړم ماته څه شی O3 دا صحیح دی نو دا به زه رن کړم دا درې واړه به یو شي دا وګورئ تاسو ملګرو څومره ښایسته درې واړه ما سره یو شی دی نو چې کله زما پروګرام end شو هغې نه پس بیا ماته وایي چې hey destroy object صحیح دی که نه یعنې destroy object اوس که چیرې احیانا زه څه کار کوم دې ځای کې زه ورته وایم چې while true زه نه غواړم چې پروګرام end شي صحیح دی ځکه ما تاسو ته مخکې وویلې چې دغه فنکشن په څه وخت به ماته کال کېږي چې کله هم دغه ریفرنس ډیلیټ شي صحیح دی بیا به دا کال کېږي اوس دلته کې چې کله تاسو دغه مینولي نه ډیلیټ کوئ فار ایگزامپل زه ورته وایم چې ډیلیټ څه شی وکړه ماته او نو ما یوازې یو ډیلیټ که نه دا O1 ما ډیلیټ صحیح دی نو دلته ما سره اوس هم دوه پاتې دي صحیح دی نو که زه دا رن کوم دا تاسو وګورئ while true زه به ورته وایم چې I is equal to input name صحیح دی نو دا یو شی به زه ورکړم دا به رن کړم زه پروګرام غواړم چې زما وچلېږي دوامدار نو دا تاسو وګورئ hey constructor او زما پروګرام روان دی او ما ورته دلته چې ویلي ډیلیټ مې هم ورته ویلی دی O1 ډیلیټ نو که تاسو دغه زما دویم ته راشئ دغه دویم چې کوم څه شی دی سټیټمنټ دی زما چې دا میتد هغه وخت کال کېږي چې کله ته د دغه ریفرنس ما سره مکمل زیرو شي اوس ما سره درې ریفرنس دي که نه تا یو ډیلیټ کړی نو دوه پاتې دي نو ته دا دوه نور هم ډیلیټ کړه صحیح ده که نه کاپي پیسټ او دلته ورته وایه چې 2 صحیح دی او 3 دا ګوره دا درې واړه ډیلیټ کړه اوس که ته دا رن کوې د پروګرام دا به تا ته وایي چې hey
del destroy object نو دغه object اوس delete شو صحیح دی موږ دا ګورئ دا بل example دی صحیح دی خو کچېرې احیانا زه یو هم نه delete کوم صحیح دی خو دلته زه راځم رن کوم نو دا به څه کار کوي stop and run نو دا به هیڅ کله هم دا ته نه ریموو کوي تر څو پورې چې اوس ستا پروګرام end نشي صحیح دی تر څو پورې چې ستا پروګرام خو end کېږي نه ځکه تا داسې ورته کوم کوډ نه دی لیکلی هلته چې ستا پروګرام end شي صحیح دی نو زه به دغه ایسته کړمه صحیح دی زه به دا ایسته کړم او دلته به سمپل ورته وایم چې پروګرام end نو زه به ورته وایم چې پروګرام end صحیح ده که نه نو که زه دا اوس راځم رن کومه رن نو دا داسې وګورئ موږ پروګرام end شو هیډل د دې بل اګزامپل داسې هم کیدای شي که زه راشم دلته ورته وایم چې while true صحیح ده که نه while true او زه به ورته وایم چې I is equal to input یا int به زه واخلم int او هغې نه پس به زه ورته وایم چې input که ماته څه شی number صحیح ده number خلاص اوس به زه ورته وایم چې f څه شی شو f که چیرې I مساوي شو 5 ته نو بیا ته څه کار وکړه دا ګورئ ښه ورته وګورئ ملګرو نو بیا ته ماته څه کار وکړه end که پروګرام صحیح دی نو ته ماته بیا څه وکړه break صحیح دی دا یعنې زما پروګرام دې break شي اوس ګورئ ورته ملګرو اوس ورته ښه وګورئ که زه دا رن کړم نو دا داسې وګورئ ملګرو hey constructor number زه به ورته وایم چې 4 2 3 چې زه هر نمبر ورکړم دا به څه مسله نه وي مانه غلط شو نمبر زه راځم ورته وایم چې 2 3 2 1 9 دا ګورئ چې هر نمبر ورکړم مسله نشته خو که زه 5 ورکړم نو زما پروګرام end شي دا ګورئ پروګرام end hey destroyed څه داسې هم کولی شي که ته غواړې چې مخکې له دې نه چې ستا پروګرام end شي دغه خپله اتومات زیرو شي بیا دا ټول ډیلیټ شي ته داسې هم کولی شي راشي دلته ورته وایي چې مثلا که چیرې 5 شو نو ته بیا ماته څه کار وکړه بیا ته ماته ډیلیټ که څه شی ډیلیټ که ماته 1 صحیح دی 1 ماته ډیلیټ که او همدغسې f که چیرې دا ګورئ f که چیرې I مساوي شو که چیرې I مساوي شو د 6 سره نو بیا ته ماته څه شی وکړه ته بیا ماته ډیلیټ که O2 صحیح دی O2 ماته ډیلیټ که او دلته راته هغه مسج یا نه مسج نه ځکه دا ما سره reference variables دي او همدغسې که زه راشم ورته وایم چې f که چیرې I ماته مساوي شو د 7 سره نو بیا ماته څه کار وکړه بیا ماته delete که object 3 صحیح ده که نه نو object 3 به دا delete شي ها اوس نو ګورئ ملګرو که زه دا پروګرام رن کوم تاسو وګورئ پروګرام رن کوم او end ګورئ زه به end هم ورته ورکړم ورته وایم که چیرې یو چا 0 واچوه نو بیا پروګرام end f که چیرې I صحیح دی که چیرې I مساوي شو د 0 سره نو بیا پروګرام end که break صحیح دی دا ګوره دا ټول شیان ګوره already ما تاسو ته ویلي ده break او f وغیره وغیره پروګرام رن کوم دا تاسو وګورئ موږ څومره ښایسته دا به درته زه ورته وایم چې نو nothing no problem صحیح دی که زه ورته څه شی ورکوم 5 6 7 نو که زه ورته وایم 7 نو اوس ما سره چې ډیلیټ شو مګر دا 3 ډیلیټ شوی دی همدا اوس خو ما سره destructor کال نشو صحیح دی دا del فنکشن کال نشو ځکه ته به دا ټول ډیلیټ یې ځکه دا ټول ریلیټډ ټو دغه یو object دی صحیح دی که زه چیرې احیانا راځم ورته وایم چې ته ماته 3 واخله نو ګوره هیڅ مشکل نشته دی که زه راشم ورته وایم چې 5 نو اوس دغه دا ولینی ما ډیلیټ که صحیح دی صحیح دی ملګرو دا ما ډیلیټ که څه شو زما کنسول اوکې کنسول چېرته لاړه نو نه نو که دلته به زه راشم ورته وایم چې 5 یعنې 5 نه مطلب دا دی چې ما څه وکړه دا هم ډیلیټ کړه خو تر اوسه پورې بیا هم ما سره څه شی دا نه ده کال شوی که زه دا آخري چې 2 دی دا ډیلیټ کړم نو دا به بیا ختم شي نو 6 که زه ورکړم انټر کړم نو دا تاسو ګورئ hey del destroy object یعنی مطلب دا دی چې دا درې واړه object ما زیرو کړه نو دا به اتومات خپله کال کېږي او زما پروګرام به همدغسې ادامه به لري تر هغه پورې چې کومه پورې زه څه ورته وانخلم تر هغې پورې چې زه ورته 0 نه وایم ښه دلته کې دا مسله ولې راغلی ځکه چې ما سره 5 ما ورته ویلي که چېرې 5 شو نو ډیلیټ او object ما سره خو نشته ځکه ما already ډیلیټ کړی نو هغه ایرر درکوي که زه دا رن کوم موږ دلته که زه 0 ورکوم انټر کوم نو دا به څه کېږي is equal to 0 نو نمبر پروګرام باید چې break شي صحیح ده که نه دا ولې نه break کېږي نو که زه 0 ورکوم انټر نه break کېږي صحیح دی نو input int زه دلته ورته دا ورکوم انټر ښه 0 باید چې په 0 باندې f1 is equal to 0 دی I نه دی صحیح دا به تاسو I که نو بیا په 0 باندې پروګرام به ستا end کېږي
زه ورته وایم چې I enter نو دا تاسو وګورئ ملګرو my god ما ورته ورکړ I زه به راشم ورته وایم چې 0 enter نو دا تاسو وګورئ ملګرو پروګرام end شو خو بیا هم hey they'll destroy my object یعنې زموږ object د ځای نه delete شو ملګرو پروګرام ته ښه صحیح غور وکړه د ځای نه ما object references واخیستل نو دا ډېر لږ دغسې باریکي لري دا پروګرام خو د دې کې څه مشکل ته نه وي دا موږ سره ډل فنکشن اکثر شاګردانو دې په باره کې ماته میسج کړی چې موږ کنفیوز یاستو اکثره د خپله اتومات کال کېږي زیاتره وخت موږ خپله کال کوو نو دغه ویډیو وګورئ انشاءالله ستاسو مشکل به حل شي زموږ د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ د ظریف بادري په نوم باندې او د دې ویډیوګانې حتما خپل ملګرو سره شریک کړئ زنده باد افغانستان تل دې وي افغانستان